یو ټیچر سکوم دی هغه جوهری دی. استاد چی شه دی؟ یو خو استاد، خو استاد. ما داسې استادان لیدلی دي زی اوریځي ډیر معذرت سره و استاد سو پر پوسی دوم رښتیاونه پیدا مېس کې د لوګریتم علا سوالونه کولو زور پوسی دوم ته یې سرځي د لوګریتم د څه فائدې لري مو خو جمع منفی ضرب زدا کو مو اندا سوچو چیرې حساب کتاب کې خو د جمع منفی ضرب تقسیم دا لګيږي نو سرځي د لوګریتم څه فائدې ده که څه زدا کوم مخکې مو د څه فائدې راوګي امو دې سي ته د مو خراب دي کېره څه ویلور ته ای زه ته د مو خراب دي کېنه ته کورونو والے رښتیا کېنوستو نه نه پرې مو ته اوس پاته ولګي دا څه د میث څومره فائدې ده خبرې پوه شوې ځنه استاذه تو ډسکرج کوي ونیم کلوس کې مو استاذان لیدلی دي چې یاره مړه ته خو کېنه هم ورکاو ته سر نه کو چې کاپې په مخ ورولو چې مړه ته خو هېڅ هم نه یې کېنه خو همده شي خلک بیا په دنیا کې انقلاب راولي. آر یو سټوډنټ آینسټاین یې چې هر یو بچی څه دی هغه ساینسدان پیدا کېږي خو حالات وخت ملګري ماحول دینه د هغه سوال کولی والله کوېسچن کولی والله اگه حق وخلی دی په واجب باندې دا کاس ساينس دونه نشو جوړوي زه تاسو نن یقین سم چې دلته نوس هر یو کاس هر یو سټوډنټ دا د موږ د کوم معمار دی کوم معمار دی نه چې ته د نو سکیل ملو شي ته د کوم معمار شي نه کوم معمار هغه چې د کوم او د ملت دومره خدمت وکي چې ټول دنیا په دې باندې آفرین وایي چې دنیا ته څه فائدہ ورسی او دا کیپیسیٹی پا دی نوست ہاری و سٹوڈنٹ کی شتو دے خو سکلا دی کی ننا سیلف کانفیڈنس خو بیدو شی کنا خو کچی کی تو سیلف کانفیڈنس نیشتو نوست تے صرف دی پارا چا موتا زدہ لگ نکل وکو موتا نمبر خی ملو شی جون سوالے کا چا نمبر دا کامیابی زامین ندی خو نمبر خو گریر خستل یہ کامیابی کی زمانت نہیں ہے سیلف کانفیڈنس یہ کامیابی کی بنیادی سیڑھی ہے بنیادی مقصد ہے تعلیم کا تعلیم بنیادی مقصد پر اسٹوڈینٹ کے ننا سیلف کانفیڈینس پیدا کرنا نہ نورا سیدھا بیڈیر یو لانگ باس سے خوال خبرہ نن ذہن کی زون سرا والے کا کامیاب خالق سے کہی چھو کم جی کی سملی چھو سبل سرا پوچی دا غز زندگی کو مقصد وی دا تو سو کتابوں نے پڑھو کہ کامیاب خالق کئی اندسی آخا زون تا پو بیٹ تا مخ مخ اخپل گول څه کوم مقصد یا غاځ اون تلی کری چې مو ژوند کې زده غزي ته مور سوال دي روزانه هغه گول کسي مو څه دل کومي خبري وورو بس بیا څه کله به روز بیا مونږ د خبرې پویر وو سوچ کومي خبري وکي بیا یوسد بعد بیا مونږ پویر اواز نه چا مونږ لیکو نه نو تاسو د ژوند یو مقصد جوړ کوی بیا ولي کوی او کوم ځکه چې تاسو بل اول پیرې ودارېږي کومې نه د څه ته ودارېږي پرنټ کای نه باندې پوه سواله گاوا فریش ته چې په فریج باندې ولي گاوا کوم جی کے بیٹ کے سر پاسی کی دیوال بندے پو سوال لگا وسدا دے مو جوان مقصد دے سیلف کانفیڈنس پر زون کے پیدا قوم لوگوں کا کام بھی یہی ہے کہ وہ آپ کے اوپر جملے کسے خال کو کور دے سے تو نوئی سدا پزل لے ما کے یہی دو خواوری جی بو دغ خلق سے کم تو نے یہی سدا پزل لے دا وہ پتو بندے رش کئی رش رش پہ جن دو رش سے دے سر دا دغ زیتا څنګه ورسېدو حیران بوی د تو چې کوم محل د ته خپلې کامیابۍ سره خپل تعلیم سره خپل شوق سره څه کله جوړ کړي خبرې باندې پوه شوې دال دې زما د راتګ مقصد نن څه وو چې زه دې سټوډنټ ته میسیج دا ویر کوم چې ذهن کې د تعلیم بنیادی مقصد څه کوم دی هغه چې جوړ کا اټول ناوال سیلف کانفیډنس ځان کې خود اعتمادی پیدا وکړه.